أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اخترور خويندو دغا لاريون مون د دوزرا دولسم باغوخ کې کړي وو په کوم وخت کې بچي د پښتونخوا ځینې ګروګانو چې نن پکې سو پی ټی ایم سره ناستي او سو په پی ټی ایم کې ناستي باغوخ کې به دوی د ډرون اټیکس تا ابا بل ویل ویل دا غواړم پښتنو خویندو چې سبا لس کاله پس تاسو زموږ غږ ته راځئ نو راځئ چې نن دغه غږ پورته کړو نن یې پورته کړو چې په پښتنه خاوره ولنې حق د پښتو او پښتون دی. دا ځکه وایم چې موږ په دغه لار را تیر شوي یو. موږ ته اندازه شوې ده چې دې نه بغیر بله لار نشته ده. که تاسو په پښتنه خاوره پښتو پښتون شته لیدل غواړئ مالک لیدل غواړئ نو راځئ چې بجار غږ پورته کړو چې په پښتنه خاوره ولنې حق د پښتو او پښتون دی. والسلام. الله پامانو.